مرګرو سلامونه، امید کوم چې ټول مرګری به خیر. زمنګ د پښتنو کلی د مینې محبت قدر عزت او پزړه کې ځای جوړون کې کلی. هغه د چاغه خبره چې وی دی یو بل نه ډیر خسته کلی. نن راغلیم د ډیرو قدردانو مرګرو عزیر خان او یاسر خان کلی د ډیر قابل قدر استاد نور البصر صاحب سیمې سلیم خان تا. نو راځه چې د دې سیمې چکروم ولګو. ملګرو سلیم خان کلی ډیر لوی کلی دی. زه د دې کلی په یو ګوټ کې ګرځېدلی ما که دا ووایم چې دا ویډیو د سلیم خان کلی پوره ویډیو ده نو غلطه به وي. انشاءالله یو وارې به بیا دې کلی ته درځم او چې په دې ویډیو کې کم کمې پاتې شوي نو هغه به پوره کوم انشاءالله. زما سفر د پلوډن د چوک نه شروع دی. د مرحوم عبدالمتین لالا، مرحوم علمگیر خان او اترشاه باچا دا کلی د سوابین 15 کیلومتر لری شمال طرف ته د سټیپا د نیر په غاړه آباد دی. دا سیمې واورېدل چې د دې سیمې د اکثریت خلکو تعلق د کلابټ او د مرغوس سره دی. دلته دوه لوی محلی دي چې د یوې نوم بیزات خیل او د بلې نوم میر احمد خیل دی. دا دواړه لوی لوی محلی دي چې پستا په وړو وړو محلو کې تقسیم دي. د بیزات خیل محلې تعلق د کلابټ سره او د میر احمد خیل محلې تعلق د مرغوس سره دی. د مرحوم محمد زاده بابا دا سیمه تاریخي سیمه ده. د دې مذکوره بابا د سلیم خان کلی په خلکو د تعلیم په مت کې ډېر احسانات دي. د دې سیمې خلک انتهایی شریف النفس، امن پسند، میلمه دوست، دینداره او قدر عزت ورکوونکي خلک دي. یقین وکړئ مرګرو چې زه وته پړومبي ځل تلیم، خو داسې قدر او عزت راته میلاو شو چې ګنې دا زما خپل کلی دی. دلته د غورغشتو او مانیرا نه راغلي خلک هم آباد دی. یو خبره پکې قابل ذکر ده چې د کلی تمام خلک یو بل سره ډیر په مینه او اخوت جون کوي او د یو بل دک سک کې یو بل سره اوږه په اوږه ولاړي. د مرحوم سید رب خان بابا، مرحوم اورنگزیب خان بابا، مرحوم عبدالرزاق بابا، مرحوم محمد قدر بابا، مرحوم حاجی محمد جان بابا، مرحوم حاجی شاد علی خان بابا، مرحوم حاجی فضل ربی بابا، مرحوم دورانی بابا او د مرحوم ملک عمر خان بابا سیمه خپل مضافات هم لري چې پاغې کې قابل ذکر کگلیچ بانډا، خدر آباد، پیتے بانډا، کاڑا بانډا، خاوی میرا، پلوڈن، چپے، باکر، جانک او اورنگ آباد شامل دی. د سلیم خان کلی آبادی با اندازتاً 1500 نفوس باندې مشتمل دی. خلق یې تعلیم یافته خلق تے او په تعلیم مینم دے. دلتا په موجوده نسل کې شرعي خواندګي 80% ده. دلتا یو عدد ګورمنټ هاي سیکنډري سکول او یو عدد هاي سکول د لکانو
یو عدد ہائی اسکول او دوا میڈل اسکولوں د جناکو او گن شمیر پکې پرائمری اسکولوں موجود دی. ملګرو، سلیم خان کلی ډیر زړه راښکون کې کلی دی. تقریبا په هر کور کې یو حافظ قرآن موجود دی. دا د دې خبرې ثبوت دی چې ډیر دیندار او پرهیزګار کلی دی. زما خو ډیر زیات خوښ شو. امید کوم چې ستاسو بم خوښ شي. ویډیو یې د سره ضرور لاندې شیر کړئ. زبا حزب دستور ویڈیو د دې دعا سره اختتام کم چې الله تعالی دې زمنګ د پښتنو د خيسته علاقې تل قائمه او آبادی لري. آمین. د الله تعالی په امان.